السلام عليكم استاذ ماشي استاذ السلام عليكم خير سرور بخير اغلي خير استاذ بخير شكر ضروره دي الله رحم الله انا راضي نمش دي استاذ ايمان وحيد الله ده وحيد الله سكر بار كوي زخبل مستري ما دي تشيش مستري دي شترينجيرك شو دي التو كاركو او ان شاء الله جتير ولا ريزي مواريو چټیر ولا ریزی مواری تقریبا کم از کم 15 کال کیږي ما هم دا کاروبار د پم د غزل 15 کال ها ډیر خدام اول سر څنګه درس مرتبه لیو کم د شاګردوی چیر نه شاګردوم شاګردیم سمرو کړی تقریبا د سپکرو کو 15 کال کم زیات د جرتلا استاد سره مشاګردی کړی ده ډیر خو دا 15 کال کې مسمر په مخته غړي دا کار دی الله نه راضي څه چې الله تعالی راته لیکلي هغه را رسېدلې دي او چې الله راته لیکلي هغه هغه کړی دی پر مخته باندې روان یو نورم باقي د خدای خیر اپی په خو چې وو یو خالد مستریګری په بخش کې کار کو وس خپل د وایرنګ کار ان مسالې دې سه کار ټیر خورا مې خورا ولري د غشترنګیر شو د موټر ورو ورو ګلو مکمل کارونه شکر د خپل کو یو سو کسان کار در سره کین نور مون خپل شکر د سلور کسان په دکان کې سلور کسان ټول کارګران دي دو سازان او دوه شاګردان دي مونږ سره دوه شاګردان ماشاالله ډېر کوي څنګه د اوس کاروبار په خواخ او اوس کې د څنګه د پیسې لري نه لري کاروبار مخ روان کنه کاروبار خو د سې حساب د 400 الله تعالی په لاس کې دی الله تعالی چې لیکنه کړی هغه سړی درسيږي په هر حال کې باید شکر گزار اوسو مطابقا په خوانه کارونه څه شوی دی خدای د الله د طریقې دی په خوانه اوس مزه نهسته په خوخو کارونه په خوخو شکر ده وزارت زره لزرم د ورځې کار کوي اوس شکر ده زر 1500 وزرم کارو کو شکر به بس او فامیل کې څو غړي اوس فامیل کې موږ دیار لسکاس دیار لسکاس ها او د ورځې څو یاد لري دلته دلته اید لرونو مختصلف د شاګردانو ماګردانو د خلکو د مشهور نه غیر ورځ یو شپږ سوا 500 کم زیات مونږ ته پات کیږي پینا پرته ک ټول ته د 15 شپږ پینا پرته پینا پرته خو ماشا الله خو نور هم برکت کی واچی س پیغام لري خلکو ته پیغام دا لرم چې ورور خپل وطن ته باید ټول لا ټول شي په هر ځای کې تد دی د خپل خاور د خاور د مور حیثیت لري خپل مور چاته فریدي چیرته تختی تاسو نوم چې ته ایمان نوم نایم نه مو څه کار کوي تاسو زه خپل مستری هم د موټر سایکل وزارن جو په همدا ځای کې استاد سره نه مو ور پامه ده دا او مونږ ټول دا غلطه غریب کاران وسی کو ما خو سره وړو شبخانه ته دا دا د هر شي نه دا غشته دا مقصد مونږ ډیر شکایت کاروبار هم نشته هر شي نه خو خدای شي نور د ډاکټرانو نام سړی دی قیمت پر شي نام سړی یو بیکاره نه دی هر شي نه سړی یو په دې ور پاکه مونږ سره والا کا څوک کینی والا چې پیسې دارا ولې والا که موږ سره نیم ساتم تم کېده شي منډه اخلي او چې د کار نه ورته وي چې کار دې شو بس پیغه کې نو دا مشکلاتونه دي موږ تاسو ټول د افغانستان خلکو خدای دې موږ تاسو نه ورخ میګو دا تاسو کار دې موټر سایکل ولې تاسو کاروبار څنګه دی نشته کاروبار نشته دا ورو به یو غدا موږ هم د حکومت نه غواړو چې موږ ته مقصد موږ ته دغه وسزان ته د سیوا کار زمينه مساعده کی چې موږ د مساریان موږ نه نور شاګردان تربیه کیږي مونږ سره شاګردان چې مونږ ته مو تنخوا دومره کوي چې وای چې راځي دا غته تنخوا شوه د تاسو خو دا شاګردان ته روزنه ورکړي مونږ لاس په سلام هدا غته ولاړیو په مونږ هم دغه د افغانستان بچیان یو نو کومه ونه ور ده دا مشکلاتونه هغه ولا ډیر دي سره ولې مننه خیر سي مننه ساتنه نو مجزه تاسو عبدالمنیر عبدالمنیر تاسو ملته کار کوي زبدل تا کار کوم دکان زان جو کار کوم موټر سکول کار کوم هغه دکان دی تاسو مستری او زم مستری ما د چیش مستری د زران یو زه تاسو کاروبار څنګه به شکر ده بس دغه ټکه پوګه نور خو د کار خاص نشته به شم دغه ټکه پوګه ناس ته وګورم چې بل کار کاروبار نه به څنګه حساب د خیرا کوي زرنج خراب وسکه څنګه نه خیرا نه کو خیرا به ولګو بس چې نصیب هغه رسیږي نو به شه گزاره به کوو نو بخې ډېر ډېر خوړل لګي لګي به خورو بل الله کارونه جوړ کړي استاد خیر سیمنان ژوند دی اوس